بسم الله الرحمن الرحیم. د لوی څښتن تعالی په سپېڅل نامه ګرانو زده کوونکو، نن غواړو تاسو ته په دې ویډیو کې وښیو چې څنګه تاسو کمپیوټر ته وینډوز انسټال کړئ. یو تر ټولو مهمه خبره او مهم درس چې اکثریت له دې سره د مشکل سره مخامخ دي چې د خپل کمپیوټر ته وینډوز نشي کولی. نو موږ کوښښ کړی چې په دې ویډیو کې تاسو ته د وینډوز انسټالیشن په عملي بڼه در وښیو. که څه هم د وینډوز انسټالیشن چې کوم په حقیقي بڼه کېږي هغه ثبتېږي او ریکارډېږي نه، نو موږ ورته په بل سافټویر کې تاسو ته عملاً وینډوز انسټالوو او د وینډوز د انسټالولو طریقه سټپ بای سټپ قدم په قدم تاسو ته ښیو. خو مخکې دې چې هغې پروسې ته ور داخل شو، تاسو باید دغه څو پاینټو ته پام وکړئ. موږ وینډوز معمولاً چې انسټالوو له دوه لارو انسټالوو، یو د سی ډي له لارې تاسو کمپیوټر ته وینډوز انسټالوئ، یا هم د فلاش له لارې. بعضې اوسني کمپیوټر چې یعنی نوی کمپیوټر راوتی دي بازار ته، اکثریت دوی سی ډي روم نه لري، یعنی سی ډي نه سپورټ کوي، نه اخلي، د سی ډي ځای مکمل نه لري. نو تاسو مجبور یې چې خپل کمپیوټر ته د فلاش له لارې وینډوز انسټال کړئ. نو بیا مجبور یې چې تاسو فلاش بوټیبل کړئ، یا هم هغه وینډوز چې کوم سی ډي کې ده هغه فلاش ته انتقال کړئ. د دې پروسه موږ په تېرو ویډیوګانو کې ښودلې ده چې تاسو څنګه فلاش بوټیبل کوئ یا هم فلاش ته وینډوز وراچوئ. نو د دې موضوع لپاره تاسو به د ما تېرې ویډیوګانې در سره وګورئ. موږ تیار یو فلاش بوټیبل کړی، یا مثلا تیار یو سی ډي لرو، تاسو کمپیوټر ته وراچوئ. کمپیوټر به ریسټارټ کوئ، کمپیوټر به روښانه کوئ، یا مثلا شوټ ډاون به کوئ، بیا به یو ځل روښانه کوئ. د روښانېدو په حالت کې به تاسې د کیبورډ نه F12 پریس کوئ او په ډیل کمپیوټرو کې. که چیرې کمپیوټر مو HP وي بیا F9 به تاسو پریس کوئ، او بعض کمپیوټرو کې بیا دغه بټنونه فرق کوي. معمولا همدغه دی، یا F9 دی او یا F12 دی. نو خپل کمپیوټر ته به ګورئ، بیا به دا بټن پریس کوئ. وروسته له دغه بټن پریس کول نه بیا کومه مرحله چې راځي زه هغه تاسو ته په ویډیو کې ښیم. او دغه چې تاسو F12 پریس کوئ، مثلا کمپیوټر ته فلاش وراچوئ، کمپیوټر روښانه کېږي، دا په ریکارډ کې نه راځي. نو دا درته زه همداسې شفاهي وایم، تاسو پام ورته وکړئ چې تاسو کله نوی کمپیوټر ته فلاش وراچوئ، سی ډي وراچوئ، ریسټارټ به یې کوئ، او بیا د روښانېدو په حالت کې به F12 پریس کړئ. وروسته له هغې نه دغه نورې کله چې دا صفحه راځي، دلته موږ د وینډوز هغه بیټ انتخابوو، کوم چې زموږ سیسټم سره باید مشابه وي یا یو ورته وي. نو دلته موږ دوه بیټه لرو په وینډوز کې، یو 64 بیټ دی، یو 32 بیټ دی، چې ما په تېرو درسو کې هم اشاره ورته کړې وه. نو تاسو باید خپل سیسټم مطابق بیټ به انتخاب کړئ. زموږ د کمپیوټر سیسټم 64 دی، نو زه به 64 انتخاب کړم. وروسته له دې منتظر پاتې کېږو تر څو دا سیټ اپ لوډینګ پای ته ورسېږي او بعضې نورې مرحلې هم مخته راځي، او په همدې شان موږ وینډوز انسټالوو. په دې حالت کې دلته یو مسج ورکوي چې تاسو باید لنګویج هغه ژبه انتخاب کړئ، خو دلته نور تغییرات موږ نه راولو، فقط نیکسټ آپشن باندې کلیک کوو، او بیا وروسته راځو دلته په انسټال ناو آپشن باندې کلیک وکړئ. وروسته له دې د سیټ اپ د انسټال حالت شروع کېږي. فقط یو بله پروسه موږ هم لرو چې په دې پروسه کې موږ خپل ډرایوونه جوړوو، پارټیشن مخته وړو، بالاخره هماغه وروستی سټپ دی. داسې کې چې انتخابوئ، دلته موږ ته د وینډوز هغه ورژنونه دي. موږ وینډوز 10 انسټالوو، خپله په وینډوز 10 بیا 2-3 ورژنه لري چې په هغې کې انټرپرایز دی، پروفیشنل دی، هوم دی، چې دې کې هغه لوړ ورژن یې، هغه ښه ورژن یې انټرپرایز دی، چې همیشه تاسو انټرپرایز انتخاب کړئ او دې ته نیکسټ وایئ. داسې کې I accept the license items option فالو تر څو نیکسټ فعاله شي، او بیا راځو په نیکسټ باندې کلیک کوو. دغه ځای کې موږ دوهم آپشن انتخابوو، ځکه غواړو چې د کمپیوټر ډرایوونه که چیرې پخواني معلومات وي هغه پارټیشن کو پاکې کوو، که چیرې نوي موږ نوي ډرایوونه جوړ کړو، په دوم آپشن باندې کلیک وکړئ. دغه کې ټول زما د کمپیوټر حافظه 80 GB ده ټوله. نو زه دې نه غواړم 2 ډرایو جوړ کړم، یو د وینډوز سیسټم لپاره یو ډرایو جدا کړم، او یو د خپلو معلوماتو لپاره. نو دې په خاطر چې تاسو دغه یو ډرایو نه 2 ډرایو جوړ کړئ، راځئ د نیو آپشن باندې کلیک کوئ. دلته به د MB په اساس تاسو به حافظه ټاکئ.
که زه غواړم چې 10 جی بی د سیستم لپاره انتخاب کوم او 10 جی بی مثلا د نورو فایلو لپاره، نو دلته به زه ولیکم 10,000 به زه ولیکو چې دا په جی بی تبدیلی چې هماغه تقریبا 28 یا 29 جی بی کېږي. وروسته له دې په اپلای باندې کلیک وکړئ. اوکې، دلته زموږ ډرایو جوړ شو، دغه پارټیشن 4 په نامه دی، 28 جی بی شو. دغه نور چې جوړیږي دلته مثلا 499 MB دی، 100 MB دی، 14 MB د خپل سیستم جوړوي. د باندې به تاسو نه کار لري او نه په دې کې چې انسټالیږي، د خپل سیستم جوړوي، ریزرو کوي. نو موږ فقط په دغه دوه ډرایو باندې کار لرو چې یو دنه جوړ شو د پارټیشن 4 په نامه او بل تر اوسه نه دی جوړ، ځکه نه دی جوړ شل ته نمبر نه دی اخیستی، د په خاطر چې هغه هم فعال شي تاسو نیو ورته وایي. خو که چیرې په همدې حالت کې تاسو وینډوز انسټال کړئ، مثلا پارټیشن 4 انتخابو، نیکسټ ورته وایو، خو دغه بل ډرایو چې 10 جی بی دی او تر اوسه مونږ نه دی فعال کړی او دلته ورته لیکلی دی چې انلوکیټډ. د چې کله تاسو وینډوز انسټال کړئ دغه ډرایو مکمل هایټ کیږي، یعنی تاسو له دې ډرایو نه بیا استفاده نشئ کولی او 10 جی بی معلومات یا 10 جی بی حافظه مو بیخي ورکیږي. نو دې په خاطر تاسو په همدې انلوکیټډ باندې یو ځل راځئ، نیو باندې کلیک کوئ، فقط اپلای ورته وایي تر څو دا لوکیټډ شي، یعنی په خپل کمپیوټر سیستم کې موقعیت پیدا کړي او پارټیشن 5 په نامه شو. دلته زه پارټیشن 4 کلیک کوم، په همدې کې غواړم وینډوز انسټال کوم، نو په دې باندې کلیک کوو، راځو ورته وایي نیکسټ. منتظره پاتې کیږو، دغه دومره مرحله لږ وخت نیسي تر څو دا 100% تکمیل شي او بالاخره وروسته ټول مراحل مخته ځي. بیا که کوم اپشنونه مخته راغله هم تاسو ته زه معرفي کوم. دغه حالت کې منتظر پاتې کیږو چې زموږ کمپیوټر ریسټارټ کیږي، نو بیا وروسته نور پروسه پای ته رسېدلې، فقط انتظار کوو. Hi there, I'm Cortana, and I'm here to help. A little sign in here, a touch of Wi-Fi there, and we'll have your PC ready for all you plan to do. په دې حالت کې د کوټانا یو سافټویر دی. And if you'd like me to stay quiet, just select the little microphone icon towards the bottom of your screen. دا کوټانا خبرې کوي، تاسو ته راهنمایي کوي چې باید څه وکړئ. نو دې ته موږ منتظره پاتې کېږو تر څو څو نورې مرحلې راځي او بالاخره وړاندې ځو. نو کوټانا یو سافټویر دی په وینډوز 10 کې چې کوم کار تاسو غواړئ وکړئ نو کوټانا ته وایي او هغه خپل هغه کار درته کوي. ښه، دې کې لیټ سټارټ وذ ریجن هغه موقعیت انتخابوئ، همدا موږ یونایټډ سټیټ انتخابوو، یس ورته وایو.
یا په دې ځکه ما د کیبورډ لی اوټ تاسو ته خو یو اس ام یونایټډ سټیټ دی په یس باندې کلیک دلته بعضی اپشن اضافي وایي چې تاسو کیبورډ اپشن ټاکئ خو دلته زه سکیپ وایم بعضی اپشن ضرور نه دي دلته موږ تغییر کوو او دې ځکه چې انټرنیټ مستقیم تاسو انټرنیټ سره وصلوي خو نه وصلو سکیپ فار ناو باندې کلیک کوو بیا هم ورته کونیکټ ناو ټو سیو ټایم لیټر یعنی په انټرنیټ سره وصلېږي به تاسو یاس ورته خو دلته به نو باندې کلیک وکړو دلته یوزر نیم ورکړئ د خپل کمپیوټر باید یو یوزر ولري زه بلته یوزر نیم ورته ولیکم او بل اخر ورته نیکسټ په دې ځکه تاسو که چیرې غواړئ کمپیوټر ته پاسورډ ورکړئ داسې نه هم کولی شئ پاسورډ ورکړئ او مثلا کولی شئ تاسو د کنټرول پنل یوزر اکاونټ هم پاسورډ ورکړئ نو دا مهمه نه ده چې تاسو دلته پاسورډ ورکړئ یا په هغه ځای کې دلته پاسورډ نه ورکوم نیکسټ ورته وایم دې ځکه م اکسپټ بیا هم یس دلته بیا په اکسپټ باندې کلیک کوو وینډوز انسټال دی نور شی نه دی پاتې فقط دینه وروسته کوم اپشن راځي یا هم کنه راځي نو مستقیم وینډوز انسټالیږي او د ډیسکټاپ راښکاره کېږي د کمپیوټر په دې حالت کې به تاسو کمپیوټر نه ګول کوئ دا زموږ وینډوز انسټال شو د ډیسکټاپ مخه د صفحې پر مخ یو نور څه نه دی پاتې که چیرې بیا تاسو غواړئ چې اوټو ډرایور خپل کمپیوټر ته انسټال کړئ ما په تېرو ویډیوګانو کې د اوټو ډرایور انسټالولو طریقه هم ښودلې ده یا هم کله وخت تاسو وینډوز په دغه برخه کې اکټیویشن مسج درکوي چې تاسو باید خپل وینډوز اکټیو کړئ که چیرې اکټیو نه کوي بیا بعضې اپشنونه کار نه کوي لکه پرسونالایز ته چې راشئ بیا تاسو نشئ کولی د صفحې پر مخ چې کوم بیکګراوند یا عکس انتخاب کوي اوس کېږي ځکه اوس مسج نه دی راکړی کولی شم بیکګراوند انتخاب کړم خو بیا که چیرې کمپیوټر مو اکټیو نه وي بیا تاسو نشئ کولی بعضې اپشنونه تغییر کړي نو د هغو طریقه هم ما په تېرو ویډیوګانو کې ښودلې ده نو دې کې فقط د همدغه و چې تاسو څنګه یو وینډوز انسټال کړئ